چې موږ لیدلي نه دي صفت د ورکوي چې موږ لیدلي نه دي صفت د ورکوي صفت د ورکوي مولا د ښکلو چمتا چرته کې نه دی تللی مولا د ښکلو چمتا چرته کې نه دی تللی ستا محلونه ښکلي زموږ د خاورو کلی بیا دې په غونډه ځنه په دنیا کې د پیغوره ډېر یریږم زه د عشق د هغې توره ډېر یریږم چې مې زنه په ململ تړي جانانه د ځوانۍ د مرګ د شوره ډېر یریږم او چې په چغو جړوي ملګرو ما بیا د رباب د تار د سوره ډېر یریږم او چې قدم د ښکلولو یې ثواب دی په خیرو کې د خپل موره ډېر یریږم او وای چې قدم د خپلولو یې ثواب دی په خیرو کې د خپل موره ډېر یریږم او ما رشید له په جنت کې یو ځای راکړه د دوزخ دغې سور اوره ډېر یریږم ډېره مننه شعر هغه نو یو دوه شعره مې لیکلي سهار وایي ملګرو وایي ای د امن سوداګره د امن سوداګره خپل بچي وجنې لګیایي د امن سوداګر خپل بچی وجنې لګیایي زمنګ مشره معتبره دا لا سلنګ په سودایي ټول بچي در لمړه کړو تلا دیو ته په ګډای ټول بچي در لمړه کړو تلا دیو ته په ګډای زه په فخر پاکستان یم زه دشمن د هندوستان یم زه د دې خاورې بچی یم زه د نسل نه افغان یم زه په فخر پاکستان یم زه دشمن د هندوستان یم زه د دې خاورې بچی یم زه د نسل نه افغان یم زه په موړو پلار منکر شم نړېدلی لکه غر شم زه تر سلو کالو د دې خاورو زنده سر یم زه پښتون یم ښکرور یم زه یو موټی یم لښکر یم بس دغه یو دوه شعرونه مې لیکلي هغه ځای خو نه دی ښه ملګرو یو شعر درته وایم دا ځای خو دو دا غونډه لګوټې ډېره ادبي راغونډه کړله ډېر ښکلي ښکلي شعرونه دو ووې زه به ته لګوټې یو څو شعره ملګری لګوټې دغه کوي زه ته یو څو شعر ارشاد کوم وایي بیا دې په غونډه ځنه بیا دې په غونډه ځنه حاجي به خال وهلی بیا دې په غونډه ځنه حاجي به خال وهلی ستا محلونه ښکلي زموږ د خاورو کلی ستا محلونه ښکلي زموږ د خاورو کلی بیا دې په غونډه ځنه حاجي به خال وهلی بیا دې په غونډه ځنه زمنګ د چم جنکۍ ازغې په پوزه کېږدي زمنګ د چم جنکۍ ازغې په پوزه کېږدي د ملک لور ته ګوره ګرځئ په شونډو سلی د ملک لور ته ګوره ګرځئ په شونډو سلی ستا محلونه ښکلي زموږ د خاورو کلی بیا دې په غونډه ځنه یو کړی دی چې موږ لیدلي نه دي صفت د ورکوي چې موږ لیدلي نه دي صفت د ورکوي مولا د ښکلو چمتا چرته کې نه دی تللی مولا د ښکلو چمتا چرته کې نه دی تللی ستا محلونه ښکلي زموږ د خاورو کلی بیا دې په غونډه ځنه یو کړی دی چې زه د رقیب نه هډو نورې ګیلې نه کوم زه د رقیب نه هډو
نور ګلی نکوم نور ګلی نکوم زړه می خپشستانه چې تا خو نور ټلې زړه می خپشستانه چې تا خو نور ټلې ستا محلونه ښکلي زمونږ د خاورو کلی بیا دې په غونډه زنه مستا د چم د ښکلو قدر همیش پکوو مستا د چم د ښکلو قدر همیش پکوو قدر همیش پکوو چې ګل سنگار کوله رشید غزل لیکله چې ګل سنگار کوله رشید غزل لیکله ستا محلونه ښکلي زمونږ د خاورو کلی ستا محلونه ښکلي زمونږ د خاورو کلی بیا دې په غونډه زنه ډېره مننه